نو ده الله ته ویلی د واعظ دپاره فصاحت ډېر مفید ده. بیان چې څوک کوي چې خبرو کې فصاحت وي نو خلک خبرې په حقیقت ښه پوهېږي، بیا تاثیر ډېر کوي. نو امام په ژبه کې خو لقنت ته ای رب کریمه. نو اول سوال دستی چې خدمت د رسالت کوم نو خدای ژبه مې خلاصه کړي. قال رب اشرح لي صدري، ای رب دې ما پراخه کې سینه دې ما، ویسر لي امري اسانه کې کار دې ما، واحلل عقدة من لساني لرې کې غوټه د ژبې دې ما نه، یفقهوا قولي چې پوه شي دا خلک د ما په خبره باندې. رب اشرح لي صدري، خدای سینه مې پراخه کې چې د پوهېدو قابلیت کې پیدا شي. وحی الهي د الله فایض ده، دا چې نبي کېږي خو د الله د طرف نه وحی ورته کېږي، نو خدای استعداد مې هم قوي کړي، سینه مې پراخه کې. یو د نبوت غټ مسؤلیت ده چې د دنیا کافرانو مقابله کوي او دعوت رسوي، په دغه کې به ډېر مشکلات ورته پیدا کېږي. نو دستي دویم سوال دی ویسر لي امري، خدایه دغه د رسالت پیغام دا کار ماته اسانه کړي. دریم دا چې زه د رسالت خبره خلکو ته رسوم نو په ژبه به یې رسوم، ژبه مې خلاصه کړي. دا چا چې په ژبه کې بندښت وي دغه آیت مبارک چې 101 وارې په بادام ووایي، دا مات کړي بادام تیار چې د خوړلو قابل وي، په دغه باندې 101 وارې ووایي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي تر دغه ځایه پورې. بیا هغه بادام چې په ورځ کې 7 دانې خوري خدای پکې وایي ژبه خلاصوي. کنکی ماشوم چې د هغه نه چې د هغه لاس صفا ورکړي مینځي په داسې قلم چې هغه رنګ بیا بېرته ړنګېږي، بسم الله ولیکي په دغه ځای باندې او دغه آیتونه ورته ولیکي او بیا یې په ژبه وڅټي چې دا سیاهي تېره کړي، ویې څټي چې دلته شی پاتې نه شي. د سره د کوم کې ژبه خدای په خلاصوي. واجعل لي وزیرا من اهلي، ته ما ته وګرځئ یو مرستندوی معاون د ما د اهل نه، هارون اخي چې ورور د ما ده، اشدد به ازري، د دې لپاره چې زه قوي کړم په یوه باندې ملا خپله، واشرکه فی امري، شریک یې کړم په دا کار د نبوت خپل کې. د څه دپاره معاون غواړم؟ په ګوښې ځان باندې احمد خلیفه مبارک وویلې چې ګوښه چې سړی وظیفه کوي لکه یو لرګي ته چې اور ورکوي، یو لرګی اور نه اخلي، چې 2 شي څه لوګی شروع کړي، چې 3 شي لمبه وکړي، چې څومره ډېرېږي لمبه غټېږي. دا حلقه د ذکر نه ده، په دغه کې ډېره لویه ګټېږي. ګوښه ډېر وخت ذکر وکړه، په ډېر وخت ذکر کې دومره اثر نه پیدا کېږي لکه په یوه ذکر کې چې د نیکو ملګرو سره یوځای شي. ځکه ید الله علی الجماعه، هر عبادت چې په اجتماعي توګه یې په یو د خدای رحمت زیاتوي. نو د دې دپاره ملګری غواړم کای نسبحک کثیرا چې موږ تسبیح دې تا ډېر ووایو، ونذکرک کثیرا او ذکر دې تا وکړو ډېر. انک کنت بنا بصیرا، بېشکه ته چې د موږ په ټولو احوالو خبردار اورېدونکی یې. قال الله تعالی ورته ویل قد اوتیت سؤلک یا موسی، درکړی شو تا ته سوال د تا ای موسی علیه السلام، زه هارون علیه السلام د تا معاون. ولقد مننا عليك مرة أخرى، او دا نه ده چې اوس احسان ده، ما په تا مخکې احسانات کړي دي. ولقد مننا، ما په تا سره احسان کړی و، عليك په تا باندې مرة أخرى یو وارې پخوا، اذ اوحینا الى امک، کله چې موږ وحی وکړه په الهام سره یا په خوب کې مور دې ته د ما یوحا هغه څه چې ور واوړول شو دې ته، هغه څه و؟ هغه دا و ان اقذفیه فی التابوت، چې وغورځوه دا موسی علیه السلام په صندوق کې تابوت کې، فاقذفیه فی الیم، بیا دا تابوت ته وغورځوه په دریاب کې، فلیلقیه الیم، بیا دې وغورځوي دا صندوق دې وغورځوي، چې دې وغورځي دریاب د ساحل یو طرف، امر شو دریاب ته، ته یې وغورځوه تابوت کې، تابوت بیا وغورځوه په دریاب کې، فلیلقیه ودې غورځوي الیم دریاب، چیرې دې وغورځي د ساحل یو طرف ته. نو ظاهره خلک دا خیال کوي چې دریاب خو ژوند نه لري، اوبه دي د جماعت په حیثیت ته، یو ته څنګه امر ده؟ نو ویایي دا کائنات ټول ژوندي دي، ما او تا ته مړه لیدلی کېږي. خاک و بادو ماهو، خاک و باد و ماهو ابر زنده ان
با او شی را نقل کړی ده خاورې اور اوبو هوا دا ټول چې دي د خدای په حکم منونکي دي با منو تو مرده با حق زنده الموت ته مړه لیدل کېږي خو حالات ژوندي دي ادي وګورئ او څنګه یاخذه جواب اخلي عدو لي د ما دښمن وعدو له د دښمن چې فرعون ده بیا علاوه بل احسان والقيت عليك محبه مني ما اچول یو کتابه د محبت مینه د ما د طرفنا چې تا په تولې د کتابه نه مې کېدو ولتصنع على عيني او دا کار مې کړو د دې لپاره چې تا تربیت وشي په لیدل د ما په حفاظت ما کې استمشي اختك کله چې تلا خور دتا د پلټنې لپاره فتقول او بیا یې وویلې چې ته کله ولیدې چې تا د بلې ښځې ته یې نه لیدو نو ویې ویلې هل ادلکم علی من یدخله ایا زه تاسو ته ښوونه وکړم په یو داسې چا چې تربیت یې دغه هلک وکړي فرجعناک الی امک بېرته مې راجع کړې خپلې مور ته کوي تقر عینها د دې لپاره چې سړي شي سترګې د دې د تا په لیدلو باندې ولا تحزنه خفه نه شي تا په جدایي باندې بل وقتلت نفسا تعمر کو یو قبطی انسان فنجیناک من الغم ما تا ته نجات درکو د غم نه د قصاص او عقاب د هر چیز نه خلاص کړې وفتناک فتونا ما هو ازمایل ته په قسمه قسمه ازمایل سره بیا فلبست سنین فی اهل مدین تو اوسېدې څو کاله په اهل مدین کې ثم جئت على قدر یا موسی ته بیا راغلې په هغه مقدار د هغه عمر چې لایق د تا د رسالت ته دېرش کلن تللی و څلوېښت کلن راغی واصطنعتک لنفسي ته ما جوړ کړی غوره کړی د خپل ځان دپاره په رسالت سره اوس نو اذهب لاشه انت ته و اخوک ورور د تا بآیاتي سره له معجزو د ما ولا تنیا فی ذکر سستیا مه کوئ په یاد ما کې اذهب لاشه الی فرعون فرعون ته انه طغى بشکه چې دی لوی باغ شوی ده فقولا له قولا لینا ویې دې ته خبره پسته لعله يتذكر او يخشى شاید چې د پند واخلي د تا رسالت ورته ثابت شي او که عین ایمان رانه ور کم از کم څه ډار خو د زړه ته ولوېږي چې یو داسې ذات شته چې بیا په ما پسې حساب کوونکی د قیامت کې به بیا ماته عذاب راکوي قال دوی دواړو ویلې ربنا ای رب دې موږ اننا نخاف موږ ویرېږو ان یفرط علینا چې دغه فرعون په دیوالو کې په موږ باندې ضرب ومړه کړي او ان یطغى یا بلیا نور هم څه نافرمانه شي قال الله تعالی ورته لا تخافا مه ویرېږئ انني معکما زه د تاسو سره یم په معاونت او نصرت سره اسمع اورم خبرې د خلکو و ارا وینم حال د خلکو فاتیاه پس ورشئ تاسې دواړه دته فقولا ورته ووایئ انا رسول ربک موږ رسولان د رب د تا یو فارسل معنا بني اسرائیل د موږ سره ولېږه اولاد یعقوب علیه السلام ولا تعذبهم دې ته عذاب مه ورکوه په سختو سختو تکلیفو باندې قد جئناک فتاقي سره راغلي یو موږ تا ته بآیت سره له معجزې من ربک له جانب د رب د تا نه والسلام علی من اتبع الهدى سلامتیا دې وي د عذاب نه په هغه چا باندې چې چا متابعت د سملیارې وکړو کافر ته چې سلام سړی اچي په داسې الفاظو السلام علی من اتبع الهدى السلام علیکم دې نه وایي ورته ویې نبي اسلام چې خطونه لیکل په خطو کې به والسلام علی من اتبع الهدى ویلې انا قد اوحي الينا بشك وحي شوی د موږ ته چې ان العذاب بشك عذاب على من كذب فاغا چا د چې څوک د نبي خبره دروغ وبولي وتولى او مخ وګرځي د اسلام نه قال فرعون ویل فما ربكما يا موسى تاسو رب څوک د چې تاسو ویل چې موږ رب درته رالیږلي یو نو خپل د رب وګړه دعوا کړې وه قال موسى عليه السلام ویل ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه رب ما هغه ذات ته چې ورکړی د هر یو شي د مخلوق ته هغه صورت او شکل موافق د کمال دی د سره ثم هدا بیا یې لاره موږ په ورځې د ګزارانو د زندګي رب کریم وایي هر شي ته شکل هم د ورکړی خلق یې کړی او ثم هدا د زندګۍ د تېرېدلو طریقې یې ورکولې دي تر ټولو نه ډېر احسانات په انسان دي دا د انسان روزي چې برابرېږي دا د ډېرو تکلیفو نه بعد برابرېږي کرل غواړي ریبل غواړي میده کول غواړي صفا کول غواړي اوړه کول غواړي
خوشتول غواړي، پختن غواړي، بس دې هغه نه بیا تا ته په دسترخوان کې کېږي. دا کائنات د تا په خدمت لګیا دي، دا مځکه یې درته راشنه کوي، د هوا اثر پکې لري، د باران اثر پکې لري، اسمان، مځکه، لمر، سپوږمۍ ټول اثر پکې لري. او بیا کرلي په پنجاب کې، ریږلي په پنجاب کې، وړه شوي په کوم میل کې دي، بیا یې راوړي درته کوم تجار، بیا تا ته راشي کور ته درته غوښته کې، بیا یې درته ته راوړي. نو وایي دا د دې دپاره تاتو نانې به کفاري و به غفلت نه خوري چې ته دا ماړی لاس ته راپورته کې په غفلت یې ونه خورې. دغه سوچ وکړي چې دا د ما د دغه یوې ګولې رزق څومره بندوبست الله کړی دی، څومره انسانانو په لاس تېره شوه، کوم ځای نه ماته راورسېده. دا نور حیوانات حلالول، پخول، ریبل، کرل، دا شیان شته د هغو دپاره، خو هر چا ته خپله طریقه ورښولې ده، هر مخلوق ته خپله طریقه ورښولې ده د خپلې زندګي د ګزاران. او عین حال کې خوراک خو څه کوې، چکاک خو څه کوې، د جماع هر شي ته خپل مناسب طریقه هغه ته ښولې ده. چې خر د خرې سره جماع کوي، آس د آس پې سره کوي، غوایه د غوا سره کوي، اوښې د اوښې سره کوي، هغو ته هم هغه خپله طریقه الله ورښولې. چې انسان د انسان سره کوي هغه ته هم الله طریقه ورښولې. وایي یو شی معطل نه دې پرېږدي، خو دا هدایت الهي د القا د زړه ته انسان ته دغه زړه ته ورأچي چې داسې پټی واړوه، بیا داسې تخم کې واچوه، بیا بېرته پټ کړه، ماله په وګرځوه، بیا یې اوبه کوه، بیا یې خشاوه کوه، بیا چې پوخ شي بیا یې ورېبه، بیا یې غویان په وتړه، میده یې کړه، بیا یې صفا کړه، غنمو کروړو سره جدا کړه، بیا ژرندې ته یې سره اوړه یې کړه، بیا یې په اوبو باندې خوشته کړه، بیا ورته بل کړه، پوخې کړه، دا د فراقه دي. دا طریقې چا کولې دي؟ دا ټولې الله تعالی کولې. بیا یې خوره په لاس باندې، د نور حیواناتو په شکل نه، نور حیوانات ټول چې دي هغه خوله وړي، خوله وړي، د مځکې نه شی په خوله راښکوي. دا کرامت انساني ده چې خدای پاک انسان ته دا ورکړی، خوراک په لاس باندې کوي، په ناستې، په ښه ادب باندې. خو دا چې موږ نن خلک وینو چې څومره د اسلام نه لرې کېږي، د انسانیت نه موځي. نن دنیا کې ډېر خلک دغه طریقه یافته چې ځان ته وایي خوراک په ولاړې کوي، خپل لاس نه یې بد کېږي، دا خپل لاس نه وروړي، په چاشاخ یې کوي، په چاړه باندې، په هغه اوسپنو شیانو باندې، په هغو باندې خوراکونه کوي. دا خپل لاس په دا ګوتو کې خدای پاک خپل یو اثر یې کړی ده چې دا ګوتې مړۍ ووهي، څه عظیمه یې په دغو باندې راځي. بیا نیمه معده خوله ده چې په غاښو یې وژویه، نیمه دلته عظیمه کېږي، نیمه معده بیا هلته ده چې هغه باقي بیا هلته عظیمه کوي. دا الله دا ښوونه کړې ده، هر مخلوق یې په خپل شکل. د ما رب هغه ذات ده. قال فرعون ورته ویلې فما بال القرون الاولى، نو څه حال د هغه خلکو چې پخواني تېر شوي دي، هغه ولې نه راژوندي کېږي چې تاسې د قیامت خبرې کوئ؟ هغه د هغو حال څه ده؟ قال علمها عند ربي، موسی علیه السلام ورته ویل علم د هغو په نزد رب د ما ده، فی کتاب په لوح محفوظ کې هر څه لیکلي دي، لا یضل ربي ولا ینسى، نه ورکېږي د رب د ما نه او نه یې ویرېږي. الذي الله تعالی جعل لكم الارض مهدا، چې مځکه یې د تاسو دپاره غوړېدلی، پش ګرځولی، وسلک لکم فیها سبلا، او روانې کړې دي د تاسو دپاره په دغه مځکه کې لیارې. ګورئ، هر ملک بل ملک ته لیار لري، هر ضلع بلې ته لیار لري، هر ښار بل ښار ته لیار لري. په دا غرونو کې رب کریم څومره ترتیب جوړ کړی، دومره غټ غټ غرونه، داسې کلک کلک غرونه چې دغه سروي کېدای او یا برسېره په اوښته څومره به تکلیف و. خو یې په غرو کې دا موډونه دي، داسې خدای پاک یو طریقه پیدا وي چې په اسانه طریقه باندې هغه خپل مطلب ته سړی په رسېدی شي. وانزل من السماء ماء، او نازلې کړي دي الله تعالی له طرفه د اسمان نه اوبه، فاخرجنا به ازواجا، بیا موږ راوباسو د تاسو دپاره په دغو اوبو باندې قسمه قسمه ګیاوې، من نبات شتا، د ګیاوو رنګارنګونه. کلو خورئ خپله، ورعوا انعامکم، او کپیا یې چارپایان خپل، ان فی ذلک، په دغه ټولو شیانو کې لآیات دلایل د قدرت د اولي نهی خاوندانو د عقل لره.